سلام، وخت مو په خیر. بیا هم په خیر راغلی. د اکسل پروګرام دوهم ورځ یا دوهم درس ته په خیر راغلی. په تیر درس کې موږ د اکسل پروګرام انټروډکشن یا پیژندګلوي ویلې وه چې تاسو د اکسل سټرکچر او جوړښت سره آشنا شوئ. راځو نن درس شروع کوو. همداسې سټپ بای سټپ راځو د فایل له ټاب نه شروع کوو. په دې کې اپشن نیو دی، اوپن دی چې که چیرې تاسو د اکسل صفحه نوې غواړئ یو نوی اکسل را خلاص کړئ، نیو باندې کلیک کوئ نو دا کار تاسو ته کوي. بلانک ورکبوک باندې کلیک وکړئ، تاسو به یو نوی وایي د اکسل صفحه را خلاصه کړي. شرکت کنټرول ان دی. او که چیرې غواړئ یو ثبت شوی فایل پخوا مو ثبت کړی دی غواړئ را خلاص کړئ، د اوپن په مرسته دا کار کوئ. ډیری اپشن دلته تکرار دی ځکه چې موږ په ورډ پروګرام کې دا ټول تشریح کړي دي. که چا د ورډ ویډیوګانې نه وي لیدلې نو لینک هلته پورته شته، تاسو کولی شئ هغه ووینئ. او د ورډ مو چې ویډیوګانې وکتلې وروسته تاسو ته اکسل ساده کېږي ځکه زیات اپشن په اکسل کې تکراري دي، نو ځکه زه نه غواړم هغه تکراري اپشن بیا ذکر کړم. همداسې راځو موږ انفو ته. په انفو کې اپشن لرو. انفو کې هم اپشن تکراري دي. زه تاسو ته هغه اپشن وایم چې دلته په اکسل کې نوي دي. د اکسل فایل ته څنګه پاسورډ ورکوئ، انکریپټډ پاسورډ په مرسته کولی شئ د اکسل فایل ته پاسورډ ورکوئ، کود ورکوئ چې څوک یې را خلاص نشي کړی. دوه اپشن دلته د پروټیکټ کارنټ شیټ او پروټیکټ ورکبوک په نامه دا دوه نوي اپشن دي په اکسل کې چې زه درته وایم. لومړی اپشن دی پروټیکټ کارنټ شیټ. د مثال په ډول موږ ډېر شیټونه لرو. دا اوس زه تقریبا ډېر شیټه لرم، خو زه اوس په لومړي شیټ کې یم. په لومړي شیټ کې زه یو څه ډیټا لیکم. تاسو به ډیټا څنګه لیکئ؟ صاحب انتخاب کوئ، د کیبورډ نه به یو څه ولیکئ، کنټرول انټر به یې کوئ تر څو همغومره سلیکشن اتوماتیک په متن ډک شي. او وروسته له دې تاسو راشئ فایل ته، انفو ته. په دې ځای کې لومړي اپشن کې پروټیکټ کارنټ شیټ باندې کلیک وکړئ. دې ځای کې به تاسو کود ورکوئ. یو ځل به دا کود ورکوئ او دوم ځل به هماغه تکراري کود بیا ورکوئ. دا د ټول شیټ لاک کوي، یعنې تاسو وروسته له دې نشئ کولی په شیټ کې لیکنه وکړئ. په هر ځای کې چې تاسو لیکنه کوئ نشئ کولی. او یا که متن انتخاب کوئ غواړئ چې دې ته ډیزاین ورکوئ، ډیکور ورکوئ، دا اپشن ټول غیر فعاله دي. تاسو ته اجازه نه درکوي په دې کې تغیرات راوړئ. خو تنها په لومړي شیټ کې دا کار دی. خو که زه دویم شیټ ته راځم دلته زه کولی شم ډیټا ولیکم، زه کولی شم په دې کې تغیرات راوړم ځکه چې فقط موږ لومړی شیټ لاک او په دې کې تغیرات نه راځي. نو د دې اپشن په مرسته تاسو کولی شئ هماغه موجوده شیټ لاک کړئ. بیرته به راشئ، پاسورډ به ورکړئ، تاسو ته اجازه درکوي تر څو تاسو ایډیټینګ وکړئ. بله موضوع چې کله په شیټ ښی کلیک کوئ دلته یو څه اپشن موږ لرو. ډیلیټ دی، رینیم دی، چې دا بیا موږ وروسته وایو. شیټ ډیلیټولی شئ، نوم یې تغییرولی شئ، کاپي کولی شئ یا رنګ ورکوئ. خلاصه دا اپشن ټول فعاله دي، کار کوي. په هر شیټ چې کلیک کوئ دا اپشن کار کوي. خو که فایل ته راشو، انفو ته راشو او دلته دغه پروټیکټ ورکبوک سټرکچر باندې کلیک وکړو، بیا هم تاسو نه پاسورډ غواړي، پاسورډ به 2 ځلې ورکړئ. وروسته له دې چې تاسو راځئ په دې شیټو باندې ښی کلیک کوئ دا اپشن غیر فعاله کېږي. اوس نشم کولی دا انزرټ یې کړم، ډیلیټ یې کړم، رینیم یې کړم او یا رنګ کې تغیرات راوړم. تنها اول شیټ نه، په هر شیټ چې کلیک کوئ دا اپشن غیر فعاله دي. یعنې تاسو ته اجازه نه درکوي چې دا اپشنونه کار واخلي. دا ځکه چې موږ له دې اپشن نه کود ورکړی دی او اجازه نه لرو. بیرته چې کلیک کوئ تاسو به پخوانی پاسورډ ورکړئ، انټر یې کوئ، بیرته تاسو ته اجازه درکوي چې دا تغیرات پکې راوړي. دا دوه نوي اپشنونه د انفو په برخه کې. نور اپشن تکرار دی. سیف دی چې کله فایل تاسو د لومړي ځل لپاره ثبتوئ، کنټرول اس شارټکټ دی. او سیو از هم که چیرې تاسو یو فایل په څو نومو په څو ځایو باندې ثبتوئ بیا سیو از نه کار اخلي. راځم پرنټ ته. په پرنټ کې به یو څو اپشن که څه هم یو څه تکرار دي، خو زه به ټول درته یو ځل چټک پرې راتېر شم. په دې ځای کې به تاسو دغه کتاب، البته کتاب خو نه جوړېږي په اکسل کې، تاسو دا جدول جوړوئ یا مثلا لیست لرئ، څو دانې دې نه غواړئ کاپي واخلئ، 2-3 هر څه چې انتخابوئ دلته به تاسو د کاپي تعداد ولیکئ. پرنټ باندې کلیک کوئ، مستقیم پرنټ شروع کېږي. دلته چې راشئ تاسو به دلته پرنټر انتخاب کړئ. کوم پرنټر مو د کمپیوټر سره وصل دی دا ډېر مهمه موضوع ده. دا پرنټر به انتخاب کړئ. وروسته له دې به دا ځای ته راشئ. پرنټ اکټیو شیټ. زه فعلا په لومړي شیټ کې یم او ډیټا مې هم لیکلې ده په لومړي شیټ کې. غواړم فقط همدغه شیټ چاپ کړم. دریم شیټ کې به هم زه یو څه ډیټا ولیکم، خو فعلا کرسر دی په اول شیټ کې. کنټرول پی شارټکټ دی د پرنټ. دلته چې راشئ پرنټ اکټیو شیټ، دا معنا چې په لومړي شیټ کې زما کرسر دی هماغه راته چاپ کړه. تقریبا 2 صفحې راځي. خو که تاسو بیا غواړئ چې ټول شیټونه چاپ شي مکمل، بیا به تاسو ورته پرنټ انټایر ورکبوک. دې کې تقریبا صفحې اوس به وګورو ډېرېږي.
یعنی ټول ورکبوک دا څومره شیټونه چې پکې پراته دي دا ټول چاپوي. دا تقریبا 15 صفحې شو ځکه ما په دریم شیټ کې هم ډیټا درلودله هغه هم په چاپ کې راځي. او پرنټ سلیکشن کوم ځای چې تاسو مشخص سلیکټوئ. زه په لومړي شیټ کې فقط دومره ساحه غواړم په چاپ کې راوړم، دومره ساحه ته به یو رنګ هم ورکړم چې تاسو پرې پوه شئ. کنټرول پی باندې کلیک وکړئ، ورشئ دلته پرنټ سلیکشن چې انتخاب کې فقط هغه ساحه په چاپ کې راځي چې هغه مونږه سلیکټ کړې وه. او که چیرې د صفحو شمېر ښیي بیا تاسو راځئ پیجز له څومې صفحې نه تر څومې صفحې پورې تاسو غواړئ. مثال زه غواړم چې له اولې صفحې نه تر 20 صفحې پورې دا چپټر یا دا فایل چاپ شي، نو تاسو به دلته په دې شکل ولیکئ. خو که چیرې بیا مو ټول غوښته وي تاسو یا پرنټ اکټیو شیټ انتخاب کړئ او یا هم پرنټ ورکبوک. کولیټډ منظم چاپ شي، غیر منظم چاپ شي، چې هدف دا دی که تاسو یو جدول چاپوئ یو لیست چاپوئ نو منظم چاپیږي او انکولیټډ غیر منظم چې دا زیات په کتابو کې ښه مثال لري. مثال که تاسو چپټر چاپوئ که منظم چاپوئ نو هر نفر ته بیل بیل چپټر چاپیږي، خو که غیر منظم چاپوئ بیا د هر چپټر هره ورقه څو دانې چاپیږي. مثال زه 10 نفرو ته 10 چپټر چاپوم، خو کله چې انکولیټ انتخاب کم نو د همدغو چپټرو لومړۍ صفحه 10 دانې چاپیږي، دوهمه صفحه 10 دانې چاپیږي، بیا به ته په لاس باندې دا چپټر جوړوي. خو په اکسل کې موږ داسې چپټرو کتاب چې نه جوړوو همدا کولیټډ همیشه انتخاب وي ښه وي. پارټریټ په عمودي شکل وي او یا لنډسکیپ ورق په افقي شکل غواړئ تاسو چاپ کړئ دا به انتخاب کړئ. د ورقې سایز به انتخابوئ چې کومه ورقه غواړئ A4 A3 یا هر سایز چې تاسو په کمپیوټر کې یا په پرنټر کې هماغه ورقه لري هغه به انتخاب کړئ چې معمولا موږ A4 انتخابوو. مارجن دی شاوخوا حاشیه ده، فاصله ده، په دې کې نارمل انتخاب کړئ، وایډ کې انتخاب کړئ، حاشیه کمی زیاتیږي فاصله ډیریږي، او که نرو انتخاب کړئ حاشیه کمیږي او متن ډیر ځایږي. نو دې کې ښه دی چې تاسو نارمل انتخاب کړئ. او سکیلینګ ته چې راشئ په سکیلینګ کې که چیرې متن ډیر وي د مثال په ډول زه راځم په دې شیټ کې ګورئ پیج لیاوټ ته به راشم، زه به د ورقې سایز A4 تیار انتخاب هم دی. زموږ A4 صفحه له دې ځینه شروع ده تر دې خطه پورې د N او O ترمنځ. زه به دا اورینټیشن هم پارټریټ کړم چې هغه اصلي سټنډرډ ښکاره شي. اوس ګورئ ورته سایز هم A4 دی، اورینټیشن پارټریټ دی او مارجن هم نارمل دی. اوس ورته ګورئ زموږ د A4 صفحه چې ده له دغه سره نیولې تر IJ تر دغې برخې پورې زه به یې رنګ هم ورکړم چې تاسو ښه پرې پوه شئ. دغه ساحه چې ما انتخاب کړ دا د A4 صفحې بر دی، دلته هغه خط شته سرحد معلوم دی. همداسې تاسو ښکته راځئ، ښکته راشئ تر 500 پورې دا سرحد دې ته به زه اوس ټول داسې رنګ ورکړم. دا چې زه صفحه لرې کړم ښه ورته وګورئ دا چې ما انتخاب کړې دا یوه A4 صفحه ده، خو زه چې کله ډیټا لیکم له ما نه ډیریږي. مثال عین په 3-4 صفحو کې راځي، په دې صفحه کې ډیټا راغله، په دې صفحه کې ډیټا راغله، په دې تقریبا 4 صفحو کې دا ډیټا راغله، خو ډیر کم اضافه شوې ده. کله چې دا چاپوئ بیا تاسو څه ورته وایي. اوس تقریبا 4 صفحو کې دا راځي. نو سکیلینګ ته چې راشئ لومړی اپشن څه وایي؟ وایي فټ شیټ ان 1 پیج. د 4 خواوو نه د ټوله صفحې فټ کوي، یعنې چې کلیک پې وکړئ دغه ټول متن تاسو ته په یو صفحه کې ځای په ځای کوي. 4 صفحې په یوه صفحه کې راځي. خو که چیرې بیا فټ آل کالمز انتخاب کوئ بیا د بر نه د صفحې په یوه صفحه کې ځای په ځای کېږي چې بر نه څومره دا اوږدې شوي. زه به یې دا نو سکیلینګ کړم. اوس که چیرې تاسو فټ کالم انتخاب کوئ بیا د کالم له نګاه نه ټول په یوه صفحه کې راځي. او که بیا دا انتخاب کوئ دا د رو نه نګاه نه، رو معنا په افقي شکل، دا ټول په یو صفحه کې البته نه راوړي، کموي تقریبا 4 صفحې ورقې راغلي 2 صفحو ته. نو تاسو نو د کوم لحاظ نه غواړئ چې دا په یوه صفحه کې چاپ کړئ، که دا لومړی اپشن انتخاب کړئ نو دا د 4 خواوو نه درته فټ کوي په یو. دا په هغه وخت کې دا کارول کېږي چې کله ډېر کم اندازه متن د یوې صفحې نه اضافه کېږي او تاسو په یوه صفحه کې ځای په ځای کوئ. ځکه دا چې که تاسو ډېرې صفحې په یوه صفحه کې چاپ کړئ نو معمولا سایز ډېر کوچنی راځي او د لوستلو کیدای شي نه وي. د شیر موضوع ده چې تاسو خپل فایل شیروئ، کلاوډ ته یې شیر کوئ، د ایمیل له لارې چاته ورلیږئ. زه نه غواړم ټول جزئیات ووایم ځکه دا ټول تکراري اپشن دي. ایکسپورټ دی، تاسو کولی شئ د ایکسل فایل PDF ته واړوئ، PDF فارمټ باندې ثبت کړئ. او دا هم د اکاونټ موضوعات دي چې تاسو په کوم افس کې اکاونټ لرئ، ساین ان شوي یا او تنظیمات دي. نو دا ساده اپشن د فایل په ټب کې
چې تاسو ان شاء الله ورسره بلد شئ او مخته به ځئ. راتلونکي درس کې به بیا موږ د هوم ټب اړوند اپشنونه شروع کوو. الله مل شه.